د باجوړ حلیم په نشه ککړو او سلور پنځه کاله ایسوس کړي شته به جوګه ته خیر ماره مې پته کوټه کې نه زمونه مې پلاشتان مې پټیاشتان د الله سره ته نست وړو بره تسې دی به مراته ډیر دا کول ولالا راته وي ګلالا بس پرې دا شه دا او خو بس خبره مو ډیر په دغه کې نشه په لاته کې سړی سترګې پټي راشما د خار بازار ته څوک لاله وړه راکی څوک لاله ګوړه راکی څوک لاله چینی راکی نیچ اوس راته نو د بیگم یعنی د وړو مور رانلا ځکه چې پردی بیګار وته د خان پروتو نو هغه پردی بیګار لاړه بسم الله الرحمن الرحیم د باجوړ حلیم په نشه ککړو او سلور پنځه کاله ایسوس کل چا ول علاج وکړو او روغ شو خو چې معاشره واپس راغې بیا ککړ شو بیا علاج وکړو اوس بیا راغې و خپل جنتا سه بچ د ګل پشان بچان دی ویو هغه هم آیس او پودر د لوخري نو مور سره سپاتې شي سوای د وښکونه ستا د ګوټې ګټې وټې څوک شته؟ څوک مې نشته بس یو الله مې مرګره ده نور څوک نشته دی دې ته پیسې پودر څنګه دا بس یو چرګان والا سور سو هغه چرګان والا دی الله په خاریدن خور کې قفره واړو دا درې ځلې علاج ولا ما په خزانو باندې وکړ په خور کې مې داخل کو دا درې ځله وس الله دی ولا مر جنور کې د داخل کې دا دوه ځله دا د حسابات نه راوړو او زه چې دنیا را پاره کما نو زه به د دخ سر ته ونه رسوم اوري الله په جړل پرې ته چې دا شی پرې دا الله جړل د دنیا دغه می پکړې دي ابا زما نور څه دا رکھنه و دا منل نه نه دې نه دی مانی لیکنه واړو واړو ما شومان دوم نه دوم نه ما دا را وستلی په مزورای کې دا دوم نه دوم نه فاتیو څه بد دا چې و بل نور می واغور کو او ټی دخ نه فاتیو ته ورونی کونډه زه کونډه ما هیڅ دا رکھنه چې پردي کوټه کې ناشته ما ان ګور غریم یم دا پردي خدمت ته نه و دي صرف یو لاړی مزدور ده کفه کراوځي راشما د خار بازار ته څوک لاله وړه راکی څوک لاله ګوړه راکی څوک لاله چینی راکی څه لاله څوک چې خخ بنی ادم شل روپۍ راته ونیسي چې نه وي ترور ما پم کا شته بچو کې خیر مار شته شته بچو کې خیر مار شته بچو کې خیر مار په پاتې ګوټه کې نه زمونه په پلاشتانه می پټه شته د الله سره ته نهست بد الله پر رضا باندې کله لاله څوک لاله بچیم لاله ولي ګو خاطر نشته ګنې وزید زدارک من نشته نورو اغه خبر بلانه سره یو وړه وو وړم اوري دغه د کور راتبه چکر به لګاو چې کله به نشو ولا کله راغه جن وند ټول عمر په سارا تیر کای دي ته په سي ګرځي پس په سي خزانو ګرځي دم یو به مې په سي ولي ګو بل به مې په سي ولي ګو هه د خدای مسلمانانو مال را بچی را ولي چې ته خو ختم کلي ما خلق به چې ګرځي پاړي و مې نور په لکه می چمجه لګې دي اوري خو بس الله دې تاسو کامیاب کړي والله دې له مور جنور کړي الله پر حلیما څنګه خیر دې جی اوس ته خیره خدي څنګه مګزارا کوم دا سونه مود دې اوس یو څه پنځه کال مې سکلې دا نشي دا څنګه شروع کړل دا یو چرګان والا سو مې نه دې کلی کې چرګان کار به مسکا و غرب بس دغه کې راړم ما و چې سیرګټ و مې سکل او دې سیرګټو کې سکل به دغه دغه باندې پر راړم او وعده دې کړو چ کله دا نشکونه واده می کړه و واده می دوه درې کال شي و دا واده چ دینو دا د تا بدی تکتل نه چیرې زه خو نشک بس دا نشک سړی ډوب شي سر جین بس بیا د ارت ستی به ير شي دا غشینو بس خبره ډیر افسوس راځي خو وخت تیر شو دی نه ته چی سوري وال ډیر چی غیراته وال ډیر سوري خو نشي پالاته کې دي سی و چې بس کار نشه دی وړو برت سی دی بم راته ډیر دا کول ولالا راته وي ګلالا بس پرې دا شه دا او خو بس خبره مو ډیر په دغه کې نشه په لاته کې سړی سترګې پټي و ډیر افسوس راځي خو تیر شوی وخت بیرته نه دا نشه بده پکلی کوله کنه دا چته ته تبا ته بتلی بس وخم کلی کې کړو بیا کې د شو چې بیا کورم پرې خوست په لاړو کال یو نیم کال پکې بیا دغه تل کارخانو کې پر اسکل کنه په باجوړ کې کارخانو دا شاکاس تب کې رسیدلې سرجه بیا دې دغه راوست دي ام ډي سي عبدل راوست دي اس خاص حاضر او کې اوس خا جامو کې بناس ډیر د قالات کې ناس مو وزاوش کمالات دي سالات کې نو مډیر ګډ مور پر پسې ګرځي دا دا مور امر پسې ګرځي دلې دا اندا د غلم زب سې ډیر ګرځي دي هسپتال دا کور بسنګ چلی دا بس الله سره باندې بچلی دا دی او صلاه ته پاتې چې بچلی دا ستا تر سرم چا کار کوي غریبم بس مخ خپل کور نشته دی
پردې کوټه کې نه سه په خدمت باندې ولا کار لغا کاونه ستاسو غم نشته دي چې اوس راتنو د بیګم یعنی دی وړو مور رانلا ځکه چې پردې بیګار وته د خان پروتو نو هغه پردې بیګار لاله دا سه خولې چې نشورا شي نو بیا ډېر درنې پردولو خوته کینی تا ته سپته لګي چې ستا سونه تر تکې تیری کړي دا پردې کارونه سه آسان دي بابا خلی دی پردې خوجه ما مرتلې دي اوس مې پن ګور رااله نو ګور مې وسر ثي نور علي څونه راکې سیر په ویلا اړ مزدور ده هغه د الله سره تم کاتي دي الله په پردګار دي منیجر لډې روم راو جون ورکی په ډېر شتو کې دي الله په ډېر ځوانان کې دي الله پټ کې اوس کو سو سو غواړي بابو نو زه دا غواړم چې زما را بچا چې دي زما د کال هندا ته مو کوي پر دې کوټه کې نه سم زما د بچا پارته و اسي چې کوچر ته الله الله سي کې دا غواړم شمن بچي دي زه دا غواړم تاسو نو دي زو سم فرمان فرمان بچي ته پلار بري سو دا هاي سره شیشه دا ارڅ به بس کل کورته براته زویا نه براته چې کله به کورته راغی تا به لیدو څنګه حل کې وو سقال تا به ځان ته رانیز دی کو رانیز دی کو به نه کنه سقا بین مته ته پی به ته تلو رانیز دی کو به ها بین مته ته حلیمه غته شي وخت ته راځي ډیر رات راځي چې بس ډیر افسوس کو خو خبره ده چې وس څنه شو کولای نه به هغه وخت یې خو ادارتون کې وخت زما ژوند ځان نه دغه نیم راخسته خپل ژوند فکر نیم راخسته امور باندې وخت یې دی په موږ باندې وخت یې خو زم دی بچو له چیرته څه وکړو دا بچ پکېږي ډیر سيټ خپه کېږم بس خبر در ډیر سخت مقام دی خو بس وسه وکم دنه وخت یې والله خود کشې د جوړ شم خلک خود کشې آرام ده نو بس صدقه د واجب بس نو بس دی الله ته چې ګورم سم وسم نکېږي دغه نکېږي او دې ماحول د واجب خبر ده څو پیری دغه شومه نو بس دې سخت حالات ته مو ګورم او دې زړه ته ګورم نو بس وزه چې دا باندې ګران دي ډیر را باندې ګران دي خو بس سرجی دا نشي حالت کې چې برالي نو بس هغه حالات کې خو بيخي څنګه نو خبر کنه که ته بس ترګ بسړي پټې پیسې بري د کیمرا وړي پیسې بم بس خبردار شي بوجي بم یو قصه له بوجي تر سي بوجي بم ګرځول او بوجي په حالات کې دغه کړې دي دونه سخ خراب وي وزه دا غواړم زم چې بس دې ماحول نه بچم دا بار د تلو ته نور ست نیم دغه خبر دای زم دې بچو ژوندم جوړ شي او زه دې ماحول نه بچم دې ماحول کې مطلب ستاسو لپاره خطرناک دا ماحول مال ډیر خطرناک زمو کلی کې ډیر خراب ماحول دی ولته بار ته کوز لار شو نو څنګه یل تر مرګری بم نه دا بم نه نو زم چې ماحول به شي موبایل نمبر سره تمہارا موبایل نمبر دی 0308 24 00241113 یو زل به وای 0308 00241113 ستاسو دا نمبر باندې واتس اپ شته حلیمه واتس اپ پینش ته دی خو ساده موبایل ساده موبایل ساده نمبر ورکړه باچا لیک ته شفر وړه د سره یو مرګری ډیر بلا تړي کړي دا اغم دبا جوړ نه را قدر منو دی موږ داسې لور تیر تر وختل یو جان منر ډیر شکریا دل ته درېګا تم دا باجوړ شي دونکو جی زه باجوړ شي دونکو د دو علاج تا دو زلو کو جی دا یو سنټر کې جی جی یو سنټر کې دو زلو کو وس ماشاءالله پوزیشن سنگر سر دا ماشاءالله ریکور دی دا زو چټی تم لګم سار لاړ شي د چې سار وختي لا راضی بیتا چې څنګه شپې نه لاړ شي مازیګری کې سار مانزه وخت یې مال راغلی ډیر ایماندار نهایت او بهترین انسان دی وس ماشاءالله ها دا مورې وی چیرې دی بهر ولګا د دم خایش ته چیرې دی بهر لاړ شي بهر تک کې مالی مشکلات دا وین جی بالکل منګه لګیا او خوستا سو واسطه سره ان شاء الله ډیر زر بده منګه ولي ګو هول ته ریسپانسیبিলিটি چا غسته دا چې دې سو قسم مسلې مونږ باور لدی له حل کو الته به منګ دی په سر ولاړی وو جی خدا سي دا چې د نمبر ما ورک هغه به چليږي خلک به سره رابطه کوي صحیح ده د سر چې کله خلک رابطه کوي قدر منو د دې مرګري د وینا تر مخه چې په سعودي عرب کې یا په سعودي عرب کې کسان دي جی جی سعودي عرب کې کسان دي نو کسان به دم رسته کوي خو چې دومره پیسې راشي چې رد په ویزو شو دي بهر لړشي قدر منو د دې شاهزاد سره تړلې ډېر درنو خو کلی مور او یو هغه خورکې ده چې قدر منو د ټول نه زیات مظلوم او ظلم پاغي کیږي ابدا خان لو خو تناستي د دې نه کړ دې هغه کم ځای کې ودرولا دا خپل بچیان دي څنګه به راغټیږي دا ډېر پتړتا کورو رسیدل ځکه چې دې په ډیران آیسو تناستو خدا د چا له قبل ژوند ترا واپس شو نو قدر منو په دغه نمبر او سر ضرور رابطه وکې د دې مد مرګری د وینا تر مخه چلته کسان شته چې د زیمو واخلي نو ضرور وسره درګه که سو وینا کول غواړي نو دا وزم کیمرا هم حاضر ده
بس زه خو به دغه یو ریکوست کوم باجوړ کې نشه ډیره په تیزی روانه ده، موږ لږ یو کار هم کوو. د ځوانانو ته پکار دي چې د دې نه ځان وساتي، دغه ریزلټ دی دوی ته وګورئ. په دې خو موږ له الله مسلط کړو، راوستو علاج مو ته وکړو، د پېښور نه راوست. خدا نه خواس داسې بیا څوک نه وي، بیا به د هغه زندگی تباه شي. د دې واړه واړه بچي دي نو ډېر په مشکلاتو کې دي، نو بیا مشکله ده که داسې زندگی د هغو ښایسته تېره شي. دغه یو پیغام ورکوم، ډېره ډېره مهرباني. الله دې ژوند نور هم فراخه کا. قدرمنو بس یو دوه خبرې د همیش په شان زه کوم. دا سړی د مرګ سوداګر مرګ له بوتلی و، خو د چا دعا او د چا مرستې را واپس کړه. داسې ډېر ښکلي ځوانان دي چې میندې ورپسې په ډیرانونو ګرځي صاحبه، خو په لاس راځي نه. دې خوش نصیبه دی چې په ده وړېده چې دره د علاج وکړو. ببو ته ډېره خوش نصیبه چې ستا بچی ستا انګړ نه واپس راغې. بلا لاړل د سګرټ او د آیسو لوګو د ځان سره یوړل. هغه شاه زلمو ته میندې اوس هم ګرځي، خو بچی په لاس نه ورځي. قدرمنو، دغه بچی را واپس شو ژوند ته، هسې نه چې بیا یو ګرداب یوسي چې مور بورا او بیا غبل د خان دشکو ته کینني. نو ضرور ورسره درګې په دغه نمبر ورسره رابطه وکړي چې د یو ښکلي مستقبل ترلاسه کړي، چې د بچیان هم د جون ساواری اول ته د خان بګار ته ناستې خورکه هم د خیر اخلاص شي چې په کلومټ د دې بچو خدمت وکړي. ډیره مهرباني.